د مسودیانو ډیپو د الحمدلله چې ګرم کړل نن دسې په زراو بکسي مرمۍ دي د سپیجنین او د ډي سي مرمۍ دي زکویاک مرمۍ دي دوملې مرمۍ دي یخي داسې سر و اخیر نشته داسې ډېرې دي الحمدلله سی دیوال نه تی وهلی داس مرمی یه خوابی تورش پدش این نماد میگی سام دا زاړه درست وخت انګان دي توپونه دي هر بلای پاتې دي دروازه